زمان یو محترم مولانا صاحب دا اللہ دا کتاب و خدمت کی دا سعر سے درازنا مصروف عملو او دا غرو دا محنتونو نیو سمارا سرگند شوی دا لکا بابان چی باغ کری یو رز د میوی د کټای راځي د نفی او د فائدې راځي دغه سی اغانن رز دا چې موږ د خپل رب په در کې سوال او زاره د پاره راغون شو چې الله زمون دي رفقا اولاد د دې د خوارې خیبه دي بیا دا علماء ډیرو خيار عقل مند او پوی خلکی مونږه او تاسو را جمع کړو په دې غرض چې اورز را روانه دا غي ته روزي محشر وي قیامت وي اخرت وي دا هر چا خپل عمل وي او دا هر چا په عمل بخپل خپل گواهانی چې مونږه او تاسو د دې مرګرو په دې عمل گواهان چی اللہ ستا بندیگانو ستا دا کتاب چی غیوالی دری دعوتی ورکاو دری تبلیغ و اشاعت کاو ستا دا کتاب درس دری تعلیم دری خودنا ستا بندیگانو تستا دا رضا پا غرز کولا اللہ دی کی دا سی واقعتن چی منگا و تاسو دی یو بل پنیک و اعمال و گواهان شو و گناهون دی اللہ پخپل فضل و احسان معاف کی دا نشست دا ناستا دا خیر نخالی نہیں بلکہ حدیث کی را دی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دا اللہ بندگان چی دا اللہ دا کتاب پر نسبت را گنڈی گی د دې د درس او تدریس تعلیم او تعلم ازدکړی او د خودنی په نیت را جمع کی د دې د لستو او ریدو په نیت را غونډیږي دغه وخت په دې الله سلور خصوصی انعامات او احسانات کوي یو لویه خبره دا وه چې الله کریم په دې باندې سکینه اطمینان خوشحالی د زړه نازلی قرآن کریم کی د زړه اطمینان دے سکون دے اور د اللہ د طرف نه د بندگانو دی زړونو تا د اللہ کتاب تا ناستو بندگانو دی زړونو تا دا سکینہ او دا اطمینان را کوزی بخاری شریف کی حدیث دے او صحابی د اللہ د حبیب خدمت کی حاضر شو اور اس کے عید اللہ نبی و ناشنا واقعہ و حال میں بیگا اولی دو ماکور کی دو قرآن کریم لستل کل غولی کی پسہر کی استر لے شویر ما بد اللہ دے کتاب تلاوت کو آغا اس بہنی دو ٹوپونا بے وال بیا بزق لار شم آغا بہنگر شم بیا بمی تلاوت شورو کو بیا بد اس پہ ٹوپونا شم دا سمو اجروا دا سقی سوا دا اللہ حبیب فرمائی تا قرآن لستو دا اللہ رحمتونا راوری دا سکینہ نازلی دا خوشاری و اطمینان را کزی دا آغا سکینہ آغا رحمتونو دا وجینا دا زناور دا اس دا خوشالینا با پتوکونو شب یو زناور چی پا قرآن خوشحالی گی بیا انسان چی اللہ قرآن رالی گلی دد پار دے او قرآن دے ہدل للناس بیان للناس بصائر للناس رحمت للناس بیا دا قرآن دے انسانانو دا خوشحالی باعث بولی نگرزی دویم خصوصی انعام پدیبان دی حفتهم الملائکہ
دا اللہ دا فرشتو پروٹوکول اللہ دی لور کی دنیا کی اوچت سڑے عہدیدار سڑے پلار روانی مخ کی رستو تی خلق کی آواز وی ہٹو بچو لارا راکے دی خواشے آخواشے دا خود دنیا خلق دی چی دنیا دارو لہ پروٹوکول ور کی یو دا اللہ دا کتاب دا ازدکڑی او دا خودنی پا غرز پا دی لارو کی تلون کی اللہ دا کتاب دا بیان او دا اوریدو پا نیت روان خلقی اللہ دا دی دا پروٹوکول دا پارا دا اسمان نفرشتی را جی چی دی دا اللہ دا رحمتونو دا بارانونو لاندی پٹ شی اور سلورم خبر دی را عجیبا دا لوی آگا زرب آنگی لاس کی دا و بیائی واورا وَذَكَرَهُمُ اللَّهُ فِي مَنْ عِنْدَهُ سبحان اللہ اللہ کریم ددی خلقو ددی بندگانو تذکرہ بطور فخر دا آغا مخلوق مخیط کئی چاگا دا اللہ مقرب دی اللہ تو نزدیکان دی ملائک دی فرشتی دی اللہ فخر کی پدی بندگانو دا فرشتو مخیطا تاسو ویلی و تجعلو فیہا من یفسد فیہا و یسفک الدماء اللہ انسان ولی پیدا کے دیخو با دیو بلویلی تو یہی فساد بکی گورے زما دا انسان زما دا بندہ دا زما کتاب و زما کلام تا سمر پا شوق و ذوق ناستے سمر پا مینہ و محبت ناستے ذکرہم اللہ فی من عندہ ددی بندہ باندی اللہ ملائکو مخی تفخر کے ملائکو مخی تفخر کے بڑیر لی سعادت دے ڈیر لی شرافت دے اور قرآن کریم دغ شرافت دغ عزت امام الانبیاء ذکر کرے دے اِنَّا اَعْطَيْنَاكَ الْكَوْسَر اے حبیب تعالی جی ما کم مقام در کرے دے تعالی ما کم درجہ در کرے دا کم منصب و عزت و منقبت کرے دے اگر دا دے چی ما دا خیر کثیر دا لوی دا خیر خزانہ میں تا در کرے دے دقا کوثر چی امام الانبیاء لور کرے دے و امام الانبیاء باندی دا دی زبادہ نہ کئی اللہ امتنان کئی دقا دا اللہ دا نبی کروم متیان دا قرآن نو کران دا پارم ذکر دے اللہ فرمائی اُتِ الْحِکْمَتَ مَنْ يَشَاءُ يُؤْتِ الْحِکْمَتَ مَنْ يَشَاءُ وَمَنْ يُؤْتَ الْحِکْمَتَ فَقَدْ اُوْتِيَ خَيْرًا كَثِيرًا يُؤْتِ الْحِکْمَتَ مَنْ يَشَاءُ ورکی اللہ پویا دا قرآن فہم دا قرآن علم دا قرآن فراست دا قرآن اور دا تفسیر دے دا ترجمان القرآن ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما ابن عباس فرمائی دلتا حکمت نا مراد فهم و فراست و علم دا قرآن دے چی اللہ ورکی من یشاہو بس چالا چی دا اللہ منشاوی چالا چی دا اللہ رضاوی چالا چی دا اللہ خوخوی اللہ پاک اخپل آغا بندہ دا قرآن سروا بست کی او دا اخپل کتاب علم و فهم ورت نصیب کی بیا چال چی دا دولت ملاوشی نو فقد اوتیا خیرن کثیرا مئیوت الحکمتا چال چی دا قرآن علم دا قرآن فهم ملاوشا زوق و شوق انابت و طلب طلب و تمنا دا اللہ دا کتاب نصیب شوا فقد اوتیا خیرن کثیرا بیر لیا خزانہ بیر لی دولت بیر لی
خیر آغتا ملاو شولی امام الانبیاء جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی من یرید اللہ بیہی خیرن یفقیہ فی الدین چا سر چی اللہ دا خیر ارادہ کی دا خیر فیصلہ کی اللہ پاک اغلا پا دین کی پویا پا دین کی فہم و فراست نصیب کی اور بنیاد دا دین اسلام قرآن دے زمانہ مخ کی زمارور محترم یو شیر ویو دیر قیمتی خبر جمیع العلم فی القرآن لیکن تکاثر عنہ افہام الرجالی وے دو علوم منبع دو علوم خزانہ دا اللہ قرآن دے افسوس دے چی خلق پوئے نہیں زکدی خزانی طرح نزدیکی گی نا افسوس دے چی دا خلقو فہم کم دے علم کم دے عقل کم دے زکدی خزانی پو نور نور سکی لٹے دا خیر تلاش و تتبو پو بلالا رکی گئی حال دارے چاہا طول خیرونا چیو بندل پکار دی اللہ پخپل کتاب کی اگر طول خیرونا چیو بندل تد آگی ضرورت دے حاجت دے اگر اللہ پا کتاب کی اطول علوم و دو علوم و خزانی دا اللہ پا قرآن کی خوچا سر وقت دے و چا سر تڑپ دے و دے چا پزڑ کی ارمان دے چھ قرآنی دا اللہ کتاب ازدش دا لوی سعادت دا لوی شرافت اللہ دی درویشانو لنصیب کرے دا چی دی اخپل زندگی دا اللہ کتاب لوقف کرے دا دا ہر چاہ اخپل منشور دے اخپل دستور دے اخپل لاہی عمل دے اخپل ثابت حیات دے اخپل یو نارا دا اخپل یو خبر دا زمنگا و زمنگا رفاقا و خبرا خبرا دا اللہ دا سبحان اللہ مخبری خبری نبی زمن دا خپل ذات او دا خپلو خبرو دا اشار صدر از مشتا زمن غرض و مقصد دا اللہ دا کلام خورول دی دا اللہ بندگان دا اللہ دا خبرو سر آشنا کول دی او دا اللہ و دا بندہ خبر یتری شروع کول دی خبر یا تری شروع کولو بانی پوئی گئے کھا نا کلا کلا دا سکی گی دا چا سر خفگان راشی نو خبر یا تری بندی شی بیا دا کلی مسلحین کوشش دا اصلاح کی چی دا دی دا جوڑا ہوشی و خبر یا تری بیا روانی شی حالات دا دی خبری اشاری ورکی چی اللہ دا اللہ دا بندہ پا منس کی خفگان دے ناراضگی دا او داغی آثار نمایا دی آفاقی زمینی انفرادی اجتماعی مسائب او عذابونا بمم مسلط دا دا اللہ دا خفگان او دا ناراضگی آثار داغی اشارات دی تنبیحات دی او بندہ ستان استارب ناراض دے رازا چی جوڑا اوکو خبری اتری شروع رازا چی جوڑا اوکو خبری اتری شروع کو تعلق بحال کو جوڑ پیدا کو بس دی جوڑی محنت چی بندہ در رب سر جوڑ شی او در رب او در بندہ خبری اتری شروع شی او خبری دا اللہ قرآن دے کلام اللہ قرآن دے دا دعوت دے او دا اللہ بندگانو دا اللہ خبرو لراشے دا اللہ کلام لراشے دا ازدک ادیت دا زرو دروازی پرانی زے او دیلا قدر پا نظر اگو رہے دا سمامولی مشن ندے دق مشن دا پارا اللہ طول پیغمبران را لیگو ما تشوی ناتا پاتی شوی رشتا دا اللہ و دا اللہ دا بندہ اگر بیا جوڑاوشی بندل قرب الہی ملاوشی ناراضگی دا اللہ پا رضا کی بدلشی نافرمانی پا فرما بردارے کی بدلشی بغاوت پا اطاعت کی بدلشی
دا محنتو دا هر نبی چې دا الله باغیان بندگان دا الله دا قانون پابند شي. الله خفا کون کی الله رضا کون کی وګرځي. دا الله دا قانون نه مخړه اون کی قانون ته تسلیم شي. دا غرض او دا مقصد د ټولو انبیاءو کما ایتونه چې ما لوستی دي پدې کې د موسی کریم الله تذکرہ ده علیه و علی نبینا و علی جميع الانبیاء الصلوات والتسلیمات. شپګنی می شلی زایا قران 130 مقاماتو کې د موسی علیہ السلام تذکرہ کی خو زیات تفصیل په حالاتو د موسی علیہ السلام په دې سوره طه کې شروع کیږي. دا سفرنا چلس کال مدین کی تیر کړل او واپس را روان دي. دوباره واپس را روان دي خپل کلی وطن مصر ته. د شعیب علیہ السلام خدمت یې کړې ده. دا غر د لور سره وعده کړې ده او را روان دي. قرآن قصه د قصې د پاره نه ذکر کوي، قصه د سبق د پاره ذکر کوي. دا نه چې یو حالتو یو واقعیه وا چې هغه معلومات تا ته وشي، نه. په دې واقعیه کې څه سبق وو، څه عبرت وو چې هغه عبرت او سبق تا ته ترلاسه شي. الله فرمایي هل اتاک حدیث موسی اذ راى نارا فقال لاهلهم كثوا اني انست نارا لعلي اتيكم منها بقبس او اجد على النار هدى. هل اتاك حديث موسى آیتا سنا حالات و واقعات و بیان د موسی کریم اللہ نے راغلے. تا سنی خبر، تا سنی پویا، تا سر معلومات نو د قران نمخ کی جس حالت و سواقیا وا س خبری مخی لراغلے. اللہ فرمائی اذ را نارن موسیٰ علیہ السلام دشپی سفر کئی د بی بی سارا. اور علماء تفسیر لکی دروزی پر روان کی سفر زکا نہ کئی چی زما د بی بی پا پلاو باندی برقا باندی پا سادر د پردی باندی د پردی سڑی نظروں نہ لگی. غیرتان پختوم د غیرت نو د دې زنانه و دو زلا د دې جنازي بوتی یو د پلار کور لا او جمدینی به جناز خاون کور ته تل د پردو وګو یو د خاون د کور بمړینی جنازه به اجری لتا نور دا پختنی و بیا د کور نه راوت. اوس هم عمل بدل راکړ. اذ را نارا فقال لاهلهم كثوا اني انست نارا. د شپې سفر دے اور یو عالم دے مسعودی دا کتاب دے مروج الذهب د دې شپې مبارکی مسعودی لیکي کانت لیلتم باردتم ممطرتم مظلمه. دا شپدا چې ډیر زیاده یخنی دا باران هم وریږي تد کتور تیار دا. اور بیا د موسی علیہ الصلوۃ والسلام دے بی بی درد محاذ درد ذہن دے اور دی د پاسا یو ناشنا کار بل هم شوی دے دا اللہ د نبی نا د دنیا لار خراش ویدا مصر تا کمل آرزی معلومات نشتا خطا شا. اسو خبری شوی کانت لیلتا باردتا یخنی دا یو مشکل دا یخنی ممترا باران وریگی و باران دا مسافر دا پارا مشکل وی دے مظلمہ تک کتور تیار دارا دسپو میں ہم نشتدہ بل مشکل شا. بی بی دا درد محاذ دا درد زیر تکلیف ہم دے
اور موسیٰ علیہ السلام نا دا مصر لارم خطا شیدا لیکن پیاؤ زل اللہ پا نبی دا گنش پیر مشکلات را للخزان نا مشکلات نشی لری کولی پیغمبر دا اللہ زان دا پارا مشکل کشان شل ولی دا جہان دا پارا بسنگا مشکل کشاشی ہوئے گئے نا نبی دا اللہ زان دا تکلیف نشی لری کولی زان دا مشکل کشان نشی جوڑی دلی نو جہان دا پارا خوبت اولا نشی کی دے نو چی نبی نہ دے نو ولی بسنگا مشکل کشاشی بل چاہتا مشکل کشاوی داد گمراہے پتیارو کی پرات خلق دی داد شرک پتیارو کی نا مشکل کشا تکلیفونا لرے تو ان کے غمونونا نجات ور تو ان کے مسائبونا رائس ان کے صرف او صرف یو اللہ بس درب منشا دا درب مرضی دا چال سنگ فیصلی رالی گی کسوک مشکلاتو کی مبتلا کی اللہ نسو کی رئیس تو والا دید اللہ نہ نشتا اس دا اللہ پا نبی مشکلات رالل قرآن تذکرہ اکڑا منگل سبق ملاو شو زمنگا دا عقیدی خبرہ راواندی شوا دا ایمان خبرہ معلوم شوا چی نبی مشکل کو شان ندے زان لندے نو جہان لخوہم ندے نو چی نبی ندے نو بل ایسو کم مشکل کو شان شکی دے از را آن نارن پدی حالاتو دا تکلیف کی دا کوہی تور پا گھنے باندی یو سڑی کے اولی دلا خیال داو چی دا نار دے زکا پا نظر راتو چی دا نار دے اور دے کرا اور نو کرا فلما اتاها قرآن وی اذ را آن نارن فقال لی اہلیہم کثو انی آنستو نارن حضرت موسیٰ علیہ السلام خپلی بی بی توی ما اور لیدو آنستو نارن لعلی آتیکم منہا بقبس او اجیدو علم ناری ہدا یاو بلا شنگے براولم دلتا با اور بلکو اغا اور بچا بلکڑیوی اغا سڑی نبد لاری معلوماتو مکما چی لارا مصر تا کما یو تلیدا دا ارادم دا او آدم ہوئے گئے لعلی آتیکم تاسکین زرازما وادش وکش آدم کڑیوا چی رازما نو شمتے بدر لبلا روڑا دلاری معلومات بمکما لیکن مخلوق پا ارادو دا اللہ ارادی حاوی دی کلچی دا بند دا ارادی سرا دا رب العالمین ارادہ یوزیش نکی گی اور کد بندگانو ارادوی دا اللہ فیصلہ نہیں دا طول جہاں ارادی پخپلی آفے سلامات ان کے سوک اللہ بادشاہانو ارادی ہماتی کی دوری دارانو وزیرانو مالدارانو نصب دارانو دین دارانو دنیا دارانو جاگیر دارانو ارادی ہماتا ان کے سوک ترکی چی امام الانبیاء پل ترسر ناس دے ورتوی ایتر زمان پا وکی دے ایمان کلمہ وایا نو زبد شفاعت کوما اللہ کریم پل حبیب لتسلی را لیگی ستا اراد خدا دا جستا فکرت ایمان نصیب شی خو زمان فیصل دانا دا انکا لا تہدی من احببتا ولیکن اللہ یہدی من یشا ستا
اختیار خو نه دی. نو اراده وکړه خو واپس راغې بیا نه دی راغې. سیده تلے دے مصر تا لسو رزو مزلی پا یوش پا کیوکو سہر لا دے فرعون دا محل دروازہ کلاو نا دا چی موسیٰ سرد حارون علیہم السلوات والتسلیمات والان بی بی پاتی بچے پاتی گڑی بیزی پاتی دا دنیا لاری او کارونا پاتی اس کار او لار بدلا دا اس خبر بدلا دا. ہاں 50 سال بعد سلویخ کال بعد فرعین تباش ہو لس کال بنی اسرائیل سر خواری اکڑا نا اہل و خاتل موسیٰ علیہ السلام دا لا الہ الا اللہ چگی ہوئی او در پا در گرزی کلی پا کلی گرزی او دا چگی ہوئی چی قولو لا الہ الا اللہ مدین تر آگے چی آگا حالات اولی دل آگا کلی اولی دل نو بی بی را یاد شو سو کال بعد پنزوس کالو کی چرتم نشتا دے موسیٰ علیہ السلام چرت دے ملاو کے زوی راگے کینا بابا کینا لگ دمشا بابا سپین گرے موسیٰ علیہ السلام وی بچیا ناستے تجوڑ میں سبحان اللہ دمی تیم نشتا وخ نشتا لوی کار دے دا لا الہ الا اللہ پیغام دا اللہ بندگانو تر سول بھی مسئلہ بیان اول بھی ما سر ٹیم نشتا بس دغه ملاقات چی ہوشو و موسیٰ علیہ السلام پا مخروان شو که موسیٰ علیہ السلام عالم الغیب ہوئے نو بی بی تبیوی لیوی چی خپل چوڑ کا وز واپس راتلو والا نے درن سات لزما لار بدل شوا لگ وقت بعد زما مشن او ذہن او کار او منشور بدلی گی ما تے او ذمہ داری زما دا رب دا خوانا حوالہ کی گی تا سرا زما دیزے پورے رفاقت اس تاخ پل لا رب دا واپس مدین تلاڑش خوالی ملغیب نو بی بی تو ہوئی ام کو دلتا کین ہے اسے دلتا کین ہے ایسار شا ززم او بیار آزم ولی کدا را روان وخ علم وی علم غیب وی بیلی وی چی زخپ الکار و سکر وسیعت نسیعت ور تکڑی لارا بی ور تسما کر و عالم الغیب نو سبق دے ایمان دے چی موسیٰ علیہ السلام مشکل کشا ندے نو بلکم کجا دے چی دے مشکل کشای داوی دار شو موسیٰ علیہ السلام عالم الغیب ندے بل سوک دے چی عالم الغیب شید رب العالمین نسیوا بل عالم الغیب نشتا علم موسیٰ چونکہ شد در غیب و بند علم موشے کے بود اے ارجمن مولانا روم ہوئی دا موسیٰ علیہ السلام علم پا غیبو کی بند شا دا دی زمانی دا نجومیان کاہنان ترویتیان و دا باطل پیران دا منگکوری یادی وی دا دی منگکورو بس علمی چی دی بدا سوا حال خلقو تاوی او پیر بدا مرید دا حال خبر شا اللہ دا نبی کو مقابلہ کی خود دا حیثیت ہم دا غدے منگ کورے چیدہ دا علم غیب داوی دار دے دا دس علم دے دا دس پویا دا دس مرتبہ دا اللہ پیغمبر عالم الغیب لے خبر مخ کی روانو آیتو نوالی اما اتاہا نودی یا موسیٰ کلچ حضرت موسیٰ علیہ السلام دی مقام تر او رسید کاری دو چی اورو لیکن بیالتا اور نہ ملاوی دا آواز ورتا اوشو یا موسیٰ اے موسیٰ علماء تفسیر لکی ددی آواز نراد موسیٰ علیہ السلام حیران و پریشان چاپی ربوری
یو حیرانتیا داوا چی آواز رازی خو آواز کو ان کے پا نظر نرازی. دویم حیرانگی داوا چی پدی پردی وطن کی پدی شڑا میرا کی دا غر پدی سر باندی ما پی جندو والا معرفی سڑے زما دا نم نہ خبر دا سوک دے. آواز کئی چی یا موسیٰ دا خو سوک پی جنگلو دے مانا خبردار دے زما دا نم نہ خبردار دے. پدی پردی وطن کی پدی سوکا دا غر باندی دا سی سوک دی چی ما پی جنی او زمانو مورت معلوم دے چا پیر موسیٰ علیہ السلام نظر واچاو سوک پا نظر نرات للنو اللہ کریم بیا آوازو کو اعلانو کو انی انا ربکا فخلع عن علیک. اے موسیٰ پریشان کی گا ما استار بھی ماستا پروردگار اور پالنہاری ماستا مالک و حاکم ما زکد رب دا دری مانی پا قرآن کی مستعمل دی عام طور سر یو رب پا مانا دا پالنہار رب العالمین دویم رب پا مانا دا مالک رب السماوات والارض وما بینہما رب المشرق والمغرب وما بینہما لاسمانو مالک دے دزمکو مالک دے ددی پا مابین کی در طول مخلوقات مالک دے مشرق او دا مغرب مالک دے او دا مشرق او مغرب پا منس کی در طول کائنات مالک دے درم رب مانا دا حاکم لا یتخذ بعضنا بعضا اربابا من دون اللہ دلتا دا عدی بن حاتم روایت دے تفسیر دا آیت دا قرآن پا حدیث محمد الرسول اللہ فرمائی دلتا رب مانا دا حاکم دے مفہوم دا حدیث میں ہوئے دلتا فیصلی کہ ان کے دے امر و نہی رالی گن کے دے احکامات رالی گن کے دے انی انا ربک اے کلیم زستا پروردگاری ما زستا ربی ما ماستا ساتنا استاد دشمن فرعون پا کور کی کڑی دا ماستا ساتنا پا دریاب کی دا دریاب پا چپو کی کڑی دا ماستا ساتنا بیا واپستا دا مور پا غی کم کڑی دا انی آنا ربو کا گریزستا مالکو میما حق دادے چی مملوک بد مالک دا پارا منڈی تڑی ہوئی خدمت بکئی کار بکئی خواری بکئی اور زیستا حاکی میما فیصلی بزما دا غاری نرازی گرے سوکم زما دا حکم نغیر حسم نشکولی انی انا ربک زربی مستانو بیا عدبو کا فخلعن علیک انکا بالوادی المقدس توا اس دی پانی مباس عدب پکار دیکھا مقام اچھت دے پانی مباسا سپلے مباسا نالین دی مباسا زکت پاک سے درب ملاقات کے لے گیا درب سرہم کلامی اور دا رب دا کلام ادب دا دادے چھپی بلی خپی ہو دلی. یہ عجیبہ تفسیر مفسیرین اکڑے دے ستاسو ذوق و شوق ما مجبورہ کی دکہ زمان ذہن کی ڈیری خبری خوزہم چی یو خبر دیوشی خو وی خبی خریوشی اگر ڈیری چی سوک پی پوانا شیدانی سمانا کیلیشی جی دقا ہے تنو ویلیشی بنسو نشی خوزک ددی توفیقم اللہ راکن شکر فخلان علیک اے کلیم پڑی دیو باسا
تاسو ما شومان لیدلی په لارو چې کله د منډي اراده وکي نو چپلې را کوزي کی په دې لاسو کې ورکی بړې را کاږي او منډه کی لیدلی دې داسې پلم کړی فخلان علی اے کریم پڑیو باسو د لا الہ الا اللہ د دعوت پار منڈی شروع کا زکا پڑوں کی منڈا خنا والی کی او منڈا سوزے والی کی یا خود یری منڈی کن ازان لخبر اسی دوزے منڈا والی کی گی او چی وخ لگوی مزل ڈیروی نو خلقوی منڈا کا زر کا قدم تیز کا استاد جی لگ رفتار تیز کا وقت کم دے مزل دیر دے لارا اگدا دا شاب لگ زر زر فخلان علیک اے کریم وقت لگ دے زندگی دیر لگ دا او کار دیر دے پدی لگ وقت کی دا دیر کار بی منڈی نکی گی دا دا ٹنڈی کار ندے دا منڈی کار دا دومر لوی کار دی لبا منڈی وے ایلی با نکے اذا قامو الی الصلاۃ قامو کسالا اخو منافقان کا فضلان علیک دیر لوی مشن دے دیر لوی کار دے دیر لوی خبر دا او دی لوی کار دا پارا پا دی لگ وقت کی دا منڈو ضرورت دے نو پانی اوبا سا منڈو وہا یا دوے ممانا منڈی خلق آغازے ہوئی چی کمزے یو انسان لا یو زیر ملاوشی فلانی خانستا پو پٹی کی خزانہ روت اللہ بیان شروع دے در شروع دے میسج را گئے موبائل کلاوشا میسج یو کتا ستا پو پٹی کی خزانہ روت اللہ ہر سپرید یو منڈی کی چی شاب زرزردہ خزانہ تر لا سکو دب تسی فخلان علیک لا الہ الا اللہ دا خدمت نتیجہ لویا خزانہ دا لویا خوشحالی دا دگی لوی خوشحالی او خزانی دا حاصلول دا پارا اے کلیم مند ہوہا زبا دا رضا حاصلول جنت ترسی دلا مخلوق لخیر رسولا عقیدہ و ایمان بیانولا لارا دا ہدایت خولا دی لویا خزانہ دا او دری خزانی دا ترلا سکولو دا پار منڈی ہوا ہا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تیویلیو نبی علیہ السلام ستا پلاس اللہ یو بندل ہدایت ور کی تال دا سرو خان دا گٹھے ندا خگٹا دا لویا نفر فخلا نالی یو بلا جیبا مانا علماء کڑی دا نال نمراد بی بی دا نال نمراد بی بی دا گرے دا بی بی چی پاتی شوا دا بی خیال دا زڑنو باسا دا تعبیر روی علماء وی خوب کی چا پانولی دا مرام دا دی مراد دا دی تعبیر دا دی بی بی پختانوی دا خزا نی خزا دا دا خپی سپلے وی کر گرے دا خبر یادا که خوب کی پوی خانا خان خزا دا خپی سپلے دا خوب خوب کی فویخہ نا فویخہ خو قرآن وی ولہن مثل اللذی علیہن بالمعروف دی عزت دے دی حق دے لکا چستا دے دی قانون شیدہ خدا دیالت فختو وچوی خزد اخبی سپلے دا نو چی تا سپلے کڑا نو تیرا نو بٹکڑی کنکڑی دا سیدہ کا چی تا عزت ورنکن والحرمات و قصاص طالب اسی عزت درک نو چی خزا دا خاون عزت نہ کئی خیال دا عزت نہ ساتی او خاون دا خزا عزت خیال نہ ساتی دا سکورش دا کورخو اسی اور سکورش دا سی زندگی شو پی قرآن ترانیز دی شی چی دا کور زندگی مو دا خوشحالو شی خزا دا خپی سپلے دا خو پا خوب کی فخلعن علیک پڑی دی اوباسا خیال دا بی بی دا زڑن اوباسا اور دا دین جامع مفہوم و جامع مانا مفسرین کئی دا دنیا خیال دا زڑن اوباسا چی زڑ دی مشغول بی امرین نشی
بس یو غم یو فکر یو در او یو میشن پزل کی پیدا کد لا الہ الا اللہ بیان د لا الہ الا اللہ تبلیغ نور غمونا نور فکرونا نور سوچونا ختم کا سوچ و فکر و غم دا اللہ دا دین و دا توحید شروع کا فخلع علیک انک بالوادی المقدس طوا وانا اخترتک فاستمع لما یوحا. بس دا مطلبی خبری دیکھا وانا اخترتك فاستمع لما يوحى اے کریم ماستا انتخاب کو ماستا چناؤ کو ماتا غرکڑی بندیگان خودیر بندیگان دی سب کی مالداران ہم دی سب کی جاگیرداران ہم دی سب کی نصبداران ہم دی تو کی حسن داران ہم دی سلور نور عزتن و شرافتن باندی مشرف و معزز ہم دی لیکن انا اخترت کا پدی طول کائنات کی ماستا انتخاب کود لا الہ الا اللہ دپارا منگم وائی کا نا ڈلی خودیری اور ڈلی خپل خپل نارا دا خپل خپل کار دے خدا یو جماعت جی جماعت اشاعت توحید و سنت پر نم یادی گی دا ڈلا اللہ بس دیل خاص کری دے چی دا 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 توحید و دا رب دا نبی دا سنت خادمہ دے دا دا رب دا قرآن نو کرانی اور گرے دا اللہ شکر ادا کے کد زیارت دس خاچر تیس پگن مین جوران و پخبو کے ناس وی نمان بس کرے گا الحمدللہ اللہ دا دی حق پرست و علماء صحبت راکا اللہ دا قرآن مجلس راکا اللہ دا قرآن دا اوریدو از دا قول و شوق راکا الحمدللہ اللہ تا رازی شی من پدی رازی رزینا قسمت الجباری فینا مخوشالی و رضائی او چی شکر ادا کوئن و نعمت بزیاتی گی لئین شکر تم لازیدن نکو شکر ابا سے پدی جماعت پدی مشرانو پدی علامو پدی استازانو چی تاسو تا دا اللہ دا رضا دا پار دا اللہ کتاب خی بل لالچ نشتا بچے رولی گا جماعت تا تراش جماعت تا زناستیم زدر نہ روپے پیسی حدیث شکرانی نہ غواڑا ٹکے ٹکے دا قرآن با دا اللہ دا پار در تخے دا سمر لوی خلق دی دا سمر لوی کار کولو والا خلق قدری او کے نا قدری او نا کے انا اخترتو کا اے کلیم ماستا انتخاب کا تمی منتخب کڑی تمی غرکڑی ستا چناؤ میو کا بیا دا غور خلق و غور کاروی دا غور خلق و غور صفت وی آغا غور کار دارے چی فستمع لما یوحا دا غور کار دے دا غور خلق فستمع لما یوحا اے کلیم خشوق و زوخ سر غوط کی دا غستا چی تا تا دا اسمان نا پیغام رازی تا تا دا رب دا طرف نا پیغام رازی ما یوحا تا پا شوق و محبت وکی دا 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 چونشوی خلقو کار دے دا چا کار دے چونشوی او الحمدللہ دا تاسو چی اللہ درست دا قرآن تا کینا ولی اے کنا او دا مشغلم و اللہ نصیب کردی دا قرآن اوریدل قرآن اوریدل دا اللہ پٹول کائنات کس تاسو انتخاب دا قرآن دا پا تکبرو نکے اللہ شکر ادا کی عاجزیوں کے پدر دا اللہ کی عاجزیوں کے گورے زمان کو معاشرہ کی دا رواج دے دا طرز و طریقہ دا دا چاچی چا سرمی نہیں دا آغا سر خبر یا تری چی چا سر نفرتی خبری نکی
چرت رواني آغا زيل ازم سکار دي دي کار منش تالتم يوم مرگره دي بس آغا بوينم سخبر يتري بوكو بيا براز دوهم آغا دي چه چرت رواني اخوا رواني خب لاره کی افلانه دي اغل با زما سوال جوابو کی نه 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 دا کار دي خپل دي زما آغا سر نلیکی دا خبری کول دا محبت علامه دا نکول دا نفرت علامه دا اوه پا ایمان قرآن دا اللہ خبری دی کنه دی دا سر چی کی گی اعلان محبت دے کنه دی وی اللہ تاسو من سر دمین اعلان کرده دی اللہ دی دا وفا توفیق را کی دا وفا توفیق را کی اللہ من دا خبرو خبرو قابلو گرزولو دا چا سر چی نکی گی دی دی فکر منش دی دی غمو کی چی اللہ دا دی سر خبری نکی دی خپلو خبرو نکی نی خپل کلام تا نرا پری دی دا ولی دی غم فکر دا زانو کی انا اخترتو کا فستمی لما یوحا ماستا انتخابو کو کار بدی دائی چی خشوب سر اغوت کی دا غستا چی تا توہی کی گی آسمانی پیغام دا اللہ پیغام در ترانا زیری گیا گی تا شوق و محبت سر اغوت کی دا اور چی کل دا غور کار دا غور خلقو نو بیا دا دی غور خلقو دا پارا دا دی غور کار کون کو دا پارا دا غور ذات یو غور فیصلہ ہم دا رب العالمین مالک کائنات فرمائی بشر عباد اے زما غور پیغمبر امام الانبیاء زما دی غور بندگان لذیری ورکا الذین یستمعون القولا دا غور بندگان دا زیری و دا بشارت حق دار آغا دی چی دا اللہ خبرو تا پشوق و ذوق وکی دی صرف وکی خودلنا بلکی ویکفیت تبعون احسنہو بیا دی دی اوامر و نواہی دا دی خلی قانون دا دی خلی احکامات و تابداری ہم کئی سزیر دی نبیا قرآن وی اذا قری القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون زیر دادے چی پتا سود اللہ دا رحمت باراننا براوریگی فاستمع لما یوحا لعلكم ترحمون یو خبر دکھا فاستمع لما یوحا یستمعون القول فاستمعوا له وانصتوا یو خبر دا نتیجے دادا لعلكم پتا سود اللہ مہربانی و شو رحم عام دے مطلب پخپل اطلاق پریدا پا ہر اعتبار بدا اللہ دا رحمتونو لاندے راش اللہ برازی شیلو رحمتونو براور خد دی ما یوحا سرنام سد اسمانی دینونو خلاص سد دا اللہ دا پیغامات و احکامات و نچور سدے لپے لباب سدے زبدہ سدا دا خوک دی خبری دی آو چی خبر کون کے پا خبر پوئی گی نو اگدین کولی شی اور اللہ نوی شی ما یو آیا وسیع مفہوم لری لیکن دا ما یو آ یو سرنامہ لری یو لپے لباب لری یو خلاص لری سمرا وحی چی پا سمرا بیاو نازل شویدہ داغی یو نچوڑ دے داغی یو خلاصہ دا اغصہ دا اننی انا اللہ لا الہ الا انا فعبدنی واقیم الصلاة لذکری دادا ما یوحا نچوش دادا طولو اسمانی دینونو خلاصوا دادا طولو پیغمبرانو دعوتو دادا طولو کتابونو محورو سمر اسمانی کتابونی دادا طولو خلاصو محور کلمہ دا لا الہ الا اللہ دا مسالہ دا لا الہ الا اللہ دا
د موسی علیہ السلام د وہی خلاصم داوا حرف اول داو سرنامه داوا عنوان داو اننی انا الله لا اله الا انا فاعبدنی بزتا سول دعوت فکر در کو ما خیر کی ما وانی دا اللہ دیر لوی لوی نعمتون دی الحمدللہ او تاثر بم دا اللہ دیر نعمتون ای خیگڑی ان تعدو نعمت اللہ لا تحسوها زمان عقیدہ دا تبم پدی پوئے گی ما سر چی سدی خو دیر سدی خو پدی دیر سکی چی کر دیر لوی نعمت دینو دغا کلمہ دا لا الہ الا اللہ دیت یو نعمت مرا رسی دا دا طولو دا پاسا دے دا طولو نا باندے تا غم دا نظری ہے تا کلمہ چی اللہ منگل را کر دا پا طولو دولتونو کی لوی دولت دا پا طولو نعمتونو کی لوی نعمت دے دا لوی خزانہ دا اس چی دا لوی خزانہ دا دی لوی خزانی او دا دولت سا مطالبی دی سا حق دے داغی معرفت پکار دے کا نہ دے پکار دے دا کلمہ چی من پی فخر کو اللہ نے استقامت غواڑو جون مرک پدی غواڑو قبر کی ددی سمارا غواڑو حشر کی ددی بدلی غواڑو دا کلمہ من نسلور مطالبی کئی شابس اس دزڑو آگی مال راکا خبر دا ایمان شو خبر دا لا الہ الا اللہ شو بس دا لند خبر واور ازدہ کا ہر دعویدار ایماندار نہیں ایمانداری جدا شے دے دعویداری جدا شے دا جدا جدا مفہوم لری دعویدار ایماندار نشی کی دے ہاری اس واورا دقا آیتو نہیں دا سورہ طہا ابتدائی اواغ تفسیر کبیر دے دا فخر الدین رازی امام رازی دا لا الہ الا اللہ نقطی ذکر کے نقاط و لطائف بیانے دیر عجیبہ عجیبہ خبری کی صبر علا وخ اجازت نہ را کی اور سب استاس و صلاحیت اجازت را نہ کی دیر عجیبہ خبری یو نقطہ فخر الدین رازی دا ذکر کے لا الہ الا اللہ دا اہل ایمان نا دا اہل کلیمینا دا کلمہ سلور غختی کئی سلور مطالبی کئی دا سلور مطالبی چی ویون کے دا لا الہ الا اللہ پورے کی دا ایماندار دے کا پورے نکی نو دعوے دار دے وہ ایک ہے پا دی خبر جی چی دا سلور پورے کی نو ایماندار بھئی کہ دا نی نو دعوے دار بھئی چلو روان شاہ تفسیر کبیر امام رازی مخ کی تفصیل کئی کم سلور خبری دی کلمہ دی ایمان تصدیق واڑی تصدیق دزڑ باور تو اعتماد و یقین تو دا کلمہ با دزبت جبی پسو کا نزائے کے دزڑ پا ویخ کی با دی لزائے ورکے دا دی دیرا ستا دزڑ پا تل کی پکار دا جبی پسر ندا پکار رنبے چی دا کلمہ واڑی تصدیق دویم چی دا کلمہ غواری تعظیم توی لا الہ الا اللہ اللہ نہ غیر بل الہ نشتا اللہ یوازی اللہ الہ حق دے نو چی اللہ الہ دے بیا دا الہ تعظیم پکار دے منل پکار دی کر لازم دویم دا کلمہ سو غواری حلاوت مٹھاس خون مزہ لطف دا سیر الفاظ و مجموعہ نہ دا چلا الہ الا اللہ ویو کو خون مزہ نہیں خبر اگا مزہ خو مزہ وکن چی بلال پو شگو پروت دے پو سینے گٹی پرتی دی سڑی کی دا نور دا عربو دی اور چی کلوی آحد نو ہر تکلیف دا امیہ ہر عذیت دا امیہ ہیرش صدیق اکبر پلار تیری دو میں یہ ظلم کی بلال وی اللہ احد بلال توی بلالا عاجزی گزارا کوا زمان استادا تکلیف لیدلی کی گی نا دا ظالم دے
دا احد احد پزړه کې وای چې مو مشر دا مشر خبره منل پکار دی. بلال رضی اللہ تعالی عنہ سیبستا چې سمخه خې دقه سیب کو بیا چې بلال تیریږي بلال چې وی الله احد امیہ ظلمنا کې صدیق ورته وی بلال ما تعالی نو ویلی چې غلیش رکی وای تا بیا چې شروع بلال وی قسم د الله په ذات کچری نوام نزلمی چوی توحید اعلان برملا نکوم نزلمی چوی او چی کوم نو دا ظالم ظلم کئی خو خبری چی زویم الله احد نمال یو خون یو مزا یو لذت یو مٹھاس خلیل راش محسوس شی ما تداری احساس پزرکی وش یو خوشحالی راش چی داغ خوشحالی پا مقابلہ کی دو امیہ ظلمونا نیس شی دے چی سو زور لگئی بس یو زل دا توحید پا نارا دا دا ٹول زور کم زوری شی سبحان اللہ اقبال خواہ کاسی کئی کر دقا بلال یادی ہوئی وہ آستان نہ چھوٹا تجھ سے ایک دم کے لیے وہ آستان نہ چھوٹا تجھ سے ایک دم کے لیے کسی کے شوق میں تو نے مزے ستم کے لیے جفا جو عشق میں ہوتی ہے وہ جفا ہی نہیں ستم نہ ہو تو محبت میں کچھ مزہ ہی نہیں دا حالات خو خون کئی چی چا پیرا فتوی دی چا پیرا الزام ندی چا پیرا تہمت ندی چا پیرا پروپیگنڈی دی اور دا دی ٹولو اہل باطل پا منس کی تا دا اللہ قرآن را غستے دے ستا باندی دا دی فتو جرم سبب آستا جرم دا دے چت دا اللہ بندگانو تا دا اللہ پیغام رسے رقیبوں نے رپٹ لکھوائی ہے جا جا کے تھانے میں کہ اکبر یاد کرتا ہے خدا کو اس زمانے میں دا جرم دے دا سمرا مبتدین فتوہ باز چنندا غلطی فتوی لگئی اہل حق پلار کی خرندان ادرئی مخالفت نہ کی اور الزامات لگئی خلق منع کی داغی لویا وجہ دادا زمان ایسا دا پولی پٹی جنگ نشتا دا پلار نکاو نصبی دشمنی ندر آروانا صرف دا دشمنی دا من دا توحید و سنت دا چغو دا والو قائلیو من دا اللہ دا کتاب نو کرانیو اور دی توری تیری غواری دا دی دا غلاو دا دی دا ڈاکو دا پارا زکا پرانا کی غلغلا نشکولے ڈاکو ڈاکا نشیا چولے مال او ایمان چی پٹی دا خلقو نانو تیاری پکار دی اور چی رناگانی دا قرآن خوریشی نو بیاد دی دکاندار ختمی گی زکر دی دا رنا سرا نفرت لری او مخنیوے کئی استاسو دریشوی کنا حلاوت اور سلورم دا کلمہ دا ایمان حرمت غواڑی حرمت غواڑی پابندی دا الہ دا قانون غواڑی احکامات خداوندی اولان دی زندگی غواڑی لا الہ الا اللہ ویلو والا منافقان امام راضی وی تصدیق نو دا دعوی دار دی ایماندار ندی دزر اعتماد و یقین و باور نو قرآن گواہ دے وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ دا دخلی پس سر باندی پس جب باندی وی آمنا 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 بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ دزلت تلتا دزل ویخت دا خبرن دا کزشوی ما هم بِمُؤْمِنِينَ دویم دا ایمان او کلمہ دا ایمان تعظیم دا الہ واری امام رازی ستا عظمت تا سلام ستا علم تا سلام
ستا ہمت تا سلام ستا پا قبر دی اللہ اربہا کھربہا رحمتنا نازل کی اس خودی وی چی دا پنشکریان دا گستاخا اے آہوئی زماد پیغمبر لارا اسوے حسانا دا بیدتی وی بیدعت بیدعت حسانا دے دے الہی منلی دے الہ قسم خری لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوت حسنا اے زماد نبی پتور طریقو کی زمادی پختل ذاتی عالی قسم وی چتا سل بہترین نمونہ دا اسوے حسنا اطاعت دا محمد مصطفیٰ دے اطاعت دا خاتم النبیین دے اطاعت دا سرور کونین دے اور بدعتی ہوئی نانا خلاف سنت بدعت بدعت حسنہ دے الہوی ما کان لمؤمن ولا مؤمنة اذا قضى اللہ ورسوله امرا ان یکون لهم الخیرۃ من امرهم الہوی النبی اولا بالمؤمنین من انفسهم و ازواجه امہاتهم الہوی ما آتاکم الرسول فخذوه وما نہاکم عنہ فانتہو الہوی فلیحذر الذین یخالفون فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ إِلَٰهُ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا أَطِيعُوا اللَّهَ وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ إِلَٰهُ يا ايها الذين امنوا اطيعوا الله والرسول ولا تبطلوا اعمالكم اغا الهي چد چاد الوهيت اقرار تاو کو لا اله الا الله دیوی اغا الهي من يطيع الرسول فقد فاز فوزا عظيما اغا الهي قل ان كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم اق الهوي ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونسله جهنم وساءت مصيرا اق الهوي فلا ارمان دے چی دے قرآن دا پارا دا سینہ من ہر چی خوان دے فراموش کر دے اللہ حدیث یار کی تکرار میں کن نوری خبری من نور و خلقو تپریخی زمو خو خفل کار دے کن مو خو بد اللہ قرآن وی فلا و ربی کا لا یؤمنون حتی يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما چاہیے قرآن بھی الہ بھی ہاں فلا کم کم آیت ترجمہ بدر تکم بزدی یو آیت ترجمہ والا فلا دسی ندا چی سند دی خیال دے دیوی دا بدعت حسانہ دے دیوی دا خکار دے دیوی اطاعت مصطفیٰ لازم ندے دیوی سنت التزام نشتا لا ندا داسی دکھ سنگا چی دد خیال و گمان دے اور گرے پدی یولا
د ټولو بدعتیانو د دې د بدعاتو سر قلم کیږي د سیف الخطیب وی کا فلا وربک ستا پرب می دی قسم وی ستا پرب می دی قسم وی اور گرے قسم حاجت پا غزے کی وی چرت چ متکلم مخاطب لا دخپلی خبری اعتماد ور کول غاڑی باور ور کول غاڑی چی زما خبر ایندا بے ریب ادا بے شک ادا وی مانا زڑ کی ذائقہ ریب تردد شک شکیہ پاکا خبر ادا قرآن کو اسی ہم لارے بفی کتاب دے لیکن دا قرآن پہ یو آیت کی قسم دا رب العالمین دا طرف نراشی دا خبر بیا دیرہ مؤکد شی زکا چی اللہ را روان مضمون باندی دخپل ذاتی عالی قسم پیش کا اس د شک گنجائش نشتا شک بنا کیا فلا و ربی کا داسی ندا داسی ندا ستا پر رب می دی قسم وی خبر دادا چلا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدو فی انفسہم حرجا مما قضیتا ویسلمو تسلیما ستا پر رب می دی قسم وی داخلت ایماندار گرزی دی نشی کر مومنان سچا مومنان سچا مومنان کامل مسلمانان جوڑی دی نشی حتا تر دی پوری یحکیمو کفی ما شجر بینہم ستا فیصلی ستا سنت ستا شریعت ستا حکم اومنی زڑنے اومنی لا یجدو فی انفسیہم حرجا مما قضیتا نگور سو خبیب سلور وی کلمی دی ایمان تصدیق غخت و منافق سرنون داوی دار شا که ایمان دار شا ما هم بی مؤمنین دی کلمی دی ایمان تعظیم غخت و بدتی دی الہ تعظیم و نک خبر و نمن اللہ اللہ دی خبری دی پاس اخپل خوخ اکڑا اخپل فیصل اکڑا نو داو ایمان دار وی کد ایمان داوی دار وی لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم اور درم دا ایمان اور کلمہ دا ایمان حلاوت غواڑی لطف غواڑی مٹھاس غواڑی لذت غواڑی وقت اجازت نرا کئی بس یو حدیث در تویما عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روایت دے فرمائی ذاقا طعم الایمان من رضی باللہ ربن و بالاسلام دینن و بمحمد صلی اللہ علیہ وسلم نبیا خوند ایمان اغا چا سکلے دے چی اغا دا رب پر ربوبیت راضی شا پا دین اسلام راضی شا اور دا محمد رسول اللہ پر رسالت راضی شا فخر الدین راضی وی مرائی ریاکار دا دے حلاوت دا ایمان نا محروم دے دیم داوی دار دے ایماندار ندے زکا قرآن دا ذکر دے ایماندارو پا مقابلہ کی کڑے دے یا ایوہ الذین آمنو لا تبتلو صدقاتکم بالمن والأذى کاللزی ينفق ماله رئاء الناس آمنو پا مقابلہ کی کاللزی ينفق ماله رئاء الناس معلومی گی دا حلاوت دا ایمان ما محروم ریاکار چی عبادت دا اللہ کی خود پارا دا غیر اللہ کی دے دا ایمان دا خون محروم دا ویدار شا ایمان دار پاتی نشا اور ورپسی حرمت دے نو امام راضی ہوئی فاسق فاجر گنانگار دا حرمت دا محروم دے دے بم دا ویدار بیا حدیث کی راضی زناکار چی زنا کئی پا دغ وقت زنا کی ددر ایمان اوزی اور ددر پاسا د صاحبان پشانتی ولاڑی کل دے د زنا د عمل نفارق شی بیا ایمان واپس سرد زوف نراشی دا سی دا نورو گناہونو تذکرہ دا قبار حال دا داویدار دی چی تصدیق نو دا داویدار دی چی تعظیم نو دا داویدار دی چی حلاوت نو دا داویدار دی چی حرمت نو اور چی کل تصدیق تعظیم حلاوت حرمت ملاو شو ندا ایمان دار شو
پان شکن سلور خلال داویدار شل دا پینزم سشن چی دا ملاوشی ایمان دارشی اللہ مو ایمان سلامت کا سبحانک اللہم و بحمدک اشہد واللہ الہ الا انت استغفرک